پیج فالو کړئ زما چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم سمی الله ما دا وخت حاضر مې خپل پیج نیچر وچ سمینا نن ابیر جده نو زما بچوړې یک لک شیر دې زه به د ډاکټر خوالا زم ډاکټر شبیر خوالا نو راځي د ډاکټر سیبزی ته بزو او دا غار د کور جوړیږي هغه به تاسو ته خیو او ابیر من بچا کر لګو ابیر زی چا کرلا چرته زی جوړی کی چرته ډاکټر شو یا چی خان شای مانو خیما یا چی پسچ دای مانو خیما یا چی خان شای مانو خیما یا چی پسچ دای مانو خیما زپت بی بانو نرغی گما زچتا سرای مانو خیما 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 زچتا سرای مانو خیما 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 ټیک ټاک چرته راوته وی اسی بازار ته راغل وی ډیوټی لزی زما راځه البورې تزیرا جی زخه ده الله دې خساته خوشاله شي ا بای دل چپل ابیر وی چې مال چپل والے نو دل بدل ته چپل وګورو او به بزو چرته چرته بزو چا خلا ټیک ها توخه دا دا بیر چپلو شو پورا دی اخلی بس ٹھیک شو دا ساسو خار کی خلق پرنگ نمڑا ساسو خار کی خلق پرنگ نمڑا ساسو خار کی خلق پرنگ نمڑا زب کی سادا یا مانو خایما زب کی سادا یا مانو خایما جچی تا سرا یا مانو خایما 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 10 شکر ستا بندا یا مانو خیما شکر ستا بندا یا مانو خیما سچتا سرا یا مانو خیما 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 او خبری دت سوی کور کی وی ڈاکٹر بم سپینی جامی آغستی سچتا سرا یا مانو خیما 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 سچتا سرا یا مانو خیما تانو ابیر لگیا دے تو تان خوری مزیدار خواگه خواگه دوستانو تاسو ولیدل ابیر ډاکټر سره میلاو شو خو د ده شوق دی چې بره د ډاکټر کور ته خیجو نه دا د ډاکټر د کور لار ده لار روان دی او ځای هم ډېر ښایسته دی نو تاسو سره به دا لارو شریکه کړو او پاس د ډاکټر کور چې دی نو هغه به هم تاسو سره مونږ په دې ویډیو کې شریکو لاندې مین روډ دی مین روډ نه چې دی نو دا کچا روډ د ډاکټر شبیر کور ته جدا شې دی او دا تاسو لیدې شئ دا سیده خسته خسته موړونه په دې شنه شنه علاقه کې وګورئ نو دا پاس به موږ ځو ډاکټر شبیر کور ته ډاکټر صاحب کور ته موږ د خیره راورسېدو راځئ دې ځینې به د ډاکټر صاحب د کورو د دنده او د بهر نظارې کو او بهر نظارې چې دي نو یو خواته دا یو خواته برکڼه کلی دی او بل خواته شاپور کلی دی په جوئی کې دا د ډاکټر صاحب د کورو شاته حصه ده راځئ مخې ته ځو چې څه پوزیشن دی دا تاسو لیدې شئ غره علاقه ده دې ځینې دا کار سټارټ دی دا پکې یو کمره دوه داره راغل دي پاس کور چې دی هغه بره دی خو دا ورسره نور اکسترا زیانه راغل دي دی خو ډاکټر صاحب نورې څه ډبې مبې هم کړلی دی ځي کې هم دا هغه اراده ده دا اصل د پارکینګ دی دلته گاډو ماډو پارکینګ راغل دی او دی خو چې دی نو
کور ته پوړی ختلی دي د کور مین گیټ دی لوګه چې ته په ویډیو کې راشه ماشومې راشه زیا راشه خولی ویډیو ده نه نو اچھا بس ملک سهل له خی وخت ریږي نور کور کې خیریت دی زه شکر دی راځه چې زو دنده ډاکټر صاحب د کور مین گیټ دی دی باندې بدن درځي کمره ده او هغه سایډ ته حال دی او دی خو نورې کمرې دي دا زیدا غټ حال دی خو ته سردا کمره راغله او لاندې چې دی نو دا آبادی ده دی کې به هغه ځی پورې بل لینټر کیږي او هغې منې چې دی نو مخې ته به نور آبادی کیږي مخامخ شاپور کلی ښکارېږي ما تاسو ته وویل چې ډاکټر صاحب د کور نه یو سایډ ته شاپور او بل سایډ ته برکانا منځ کې په جوئی کې چې دی نو د ډاکټر صاحب کور دی دا چې دی د ډاکټر صاحب د کور صحن دی او پاس هغه پرده شي ده او لاندې چې دی نو دا د ډاکټر صاحب هغه سایډ ته غجله هم جوړه کړله او لاندې چې دی نو دا کالونۍ ده جوئی کالونۍ ده تاسو لیدی شئ ونو کې زیات تر پناه ده خو بیا هم څه نه څه ښکاري دا تاسو کتی شئ هغه سایډ ته ځو چې د دی کار ډوډۍ لره لې کا ښه روټۍ خورې دې ځینې چې دی تاسو لیدی شئ دا ټوټل دنیا چې د ښکاري هغه تر شاپور ښکارېږي داسې راځه راځه لاندې خوړ شو دې خوا راځه دا بیا په جوئی چې کومه په روډ پرته ده هغه لاندې بیا د خوړ نظارې پورې دې تپې ښکاري او دې سایډ ته چې دی نو دا برکانه او بیا داسې پورته ځه ځه جو د پیرخانې علاقې او شاته په سپین غر باندې دا علاقه ختمېږي کوی سکول کې کوم کوم کلاس کې کته هغه سکول کې هر ورځ ځي که نه دا کتاب دا قاعده ده که کتاب دی سبق وایي چا نه سکول کې وایي درته قاعده هم سبق وایه ښه ټیک شو دوستانو نننی پروګرام تاسو ته څنګه ولګېده نننی پروګرام چې دی نو ما خپل دې بچوړي عابر خان دپاره کړی دی چې هغه ډاکټر صاحب سره د ملاقات شوقي و د ډېر وخت نه ډاکټر صاحب په رشته کې د ده نیکه کېږي زما تره دی او دلته دا د ډاکټر صاحب کور دی نو دی د ډاکټر صاحب د کور د لیدو هم ډېر غرضي و ما هم غوښتله چې تاسو سره هم د ښایسته علاقه شریک کړم نو ستاسو د کمنټس به ضرورت وي زما پیج فالو کوي زما چینل سبسکرایب کوي او چې زمونږ نور هم توان زیات شي چې تاسو ته مونږ د ښایسته ښایسته زیانه نور هم ښایو د ټولو کتونکو ډېره مننه ښاد او آباد اوسئ د الله په امان.